روب ښار کې د لوی اختر په ورځ د ګل ګل ماشومانو سره د دوی معصومه معصومه ارزوګانې او پرمایشو سره که یوه خواته د پښتونخوا دغه سیمې خلکو ډیر غمونه ډیرې پریشانیانې لیدلې دي. له هرې کوڅې د ځوانانو جنازې پورته سوي دي، که هغه د روډ اکسیډنټ په شکل کې وي یا د خپل مابان د بدۍ په شکل کې یا د قدرتي آفات په شکل کې وي. خو بله خواته د دې کام معصوم معصوم ګل ماشومان د اختر ورځ له معصومه معصومه خواهشاتو سره تیروي. دغه بد نصیبه قوم ته اچا په ښه سترګه نه دي کتلي، نه خپلو نفردو. کاش کنن دا ګل ګل ماشومان د کټو د دې کټو او د زانګو او د لرګو په ټالو کې نه زنګېدلای او د دوی د فاره ښه غټ غټ فارکونه وای لکه په نورو ښارو کې چې وي. د ژوب ښار آبادی تر څلورو لکو پورې ده او په دې کې د شیرانی ضلع هم آبادی ډیره دلته ده. خو له بده بر مرغه د دې ښار دپاره یو کوچنکی غوندې پارک د ښار په یو کونج کې جوړ شوی دی، په هغه کې هم سهولیات نشته. او د دې وخت د حکمرانانو څخه زما د اپیل دی او د دې ګل ګل ماشومانو د اپیل دی چې د دوی دپاره د ښار په دا بل کونج کې د هم یو ښه غټ غوندې پارک جوړ سي او سي دوی د خپل معصوم معصوم او ارزوګانې او پرمایشونه پوره کړي.